عليه السلام نے اپنے شاہ نبی علیہ السلام نے جنین سوا کو تبلیغ کرا سزر ناش تبلیغ ما لو کو تبلیغ ما دروغ دروغ بری سفر ما نین سوا کو تبلیغ قوم کرے کرا دولت پر بچے سے فتح محنت کرا تو بچائی گرا پکاموں کرا اللہ ایمان نظر کرا اللہ ایمان نظر کرا ودمر الله او صلى النبي مو بزيج بيان ما وبين زي تصل توجه وانا وانا شي ما بدان خطو كري وقربان شد نوح عليه السلام قران شد بك حتى بك وساسرنا كلتاي زي الله تعالى يا رب اني دعوت قومي ليلا ونهارا ورب مقبل قوم تشفيع تبليغك دولة ما تبليغك فلم يزدهم الا فرارا بمتبلغ قديم شهد الى موجودين بالغدان بيجي وجعلوا اصابعهم في اذانهم وجدت بطور ما كان جميل نوح عليه السلام خبر جدوني داس داعي نبي داس محمد كريم يا نبي شارس بقلبهم پر دولت بقلب مشي محمد نہیں کرا وبچائی رہا قانون پیران اللہ تعالی ایمان محمد کرا para jab tufan Nuh shirish Nuh alayhi salam qal bachi tabi jis ke hath sastar ke wali bale sa bachiya ek sa dawai sa'abi ila jabal ya'simuni min al-ma zadai la tachi jishan ramu de bena bashki zadire na talab no kushe और इकरार को माना जाए बचाई का काम इंसान नरा सिर्फ देखो दुनिया से जिंदगी ना आखिरत से जिंदगी आता बकेली उन्होंने सेवा पर दाद सारा दावा पर कराई कुरान आला अमल हिजाब नकल करियो फदिल हिजाब से ढेर दाद दा नूह अलैहि सलाम अपल बची तभी ला आसिम اليوم من امر الله او बची आनंद अल्लाह ने तआला ने चाह उसी नजरा रोशा जब बतरा बंदे बची से तला बनसा फहाल بينهم الموج موج का बंदर हो भाई और वो सारी सारा जुदा कर कहानी हो गई ये वो हर के तू ताकत नबी बचाई ईमान मिला और इंशाअल्लाह बनो इज्जत मान मिला हमारा के मदीने अहमद का रब खासमा से बेतला खलबत अल्लाह ताला का मिल गई रेश से नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अबू तालिब से तो नबी वड़ी का सर जुड़ा अबू तालिब दिपलक से करा वफात के अब्दुल मुत्तलिब दादा नबी अलैहि सलाम दी थी रब जीवन से अबू तालिब को गोश्त अबू तालिब ये बचाई अब्दुल्लाह बचाई अबी लहब बचाई अबू तालिब ये गोश्त और देश का शासन दुनिया ना रहनी वो तो अब्दुल्लाह ने यकीन बचाई सपोर्ट और ये बची भी ख्याल से ये बची अपने बच्चे ने ख्याल से कोई तमाम अबू तालिब मोहम्मद मुस्तफा देर ख्याल से सला देर ख्याल से सला और पसंद से कलाम अल्लाह ताला अबू तालिब का ईमान नजर करा अबू तालिब या साईं करा ईमान ये नजर करा तो दो लिखी से अबू तालिब मड़ी ना पड़ना चाहिए मोहम्मद मुस्तफा नूरुल्लाह तो बीच से नबी दर है को तो लिखी थी तो खबर के लोग बड़ा मैं रो ये नहीं है ना ले और बड़ा के जो चलाई मड़ी अक्षर से हया अल्लाह दिल को ये रास्ते से ये मौत नबी जहां राज में शरीर संसार से पूछ ले और सारो पर भाई वो नबी बोल है और अल्लाह का नाम हो रहा कि वो मोहम्मद मुस्तफा मड़ी दा सरखान करो भाई पे मड़ी चले पे लगा कहा लगे लगा और बात अबू तालिब का कायदा बचन जमा कर बताए रानी हो तो जैसे पर मोहम्मद दा सरखान करो नहीं चीज पर मड़ी के नजर पे रोजे तो जमाने बड़ा मड़ी है रस्ते खुदा तकलीफ आते है रस्ते 40 साल का चला रसूल से अल्लाह रब्बुल आलमीन का नबूवत से एहसास को मोहम्मद मुस्तफा का बलूग शरीफ वो दीन दावत शरीफ वो इस्लाम का चार्ज शरीफ वो बतौर हाथ आया नबी शरीफ सरदारों के मक्के जमा शल जो कुरैश के खानदान सरदारों अबू तालिब का वो अबू तालिब के हाशिमी खानदान मशरकी सरदार है तो मेज मशर के तो तब मुसाफरात का हो गए तो सारा मुसाफरात बातचीत का इमेज पहले बंदे को और ऐसे सलाम के मुसाफरात मुझे तो अल्लाह मोहम्मद से वही का दिस करा तो पता लो खाना आज की मैं खबरें कह देते ना मिस्टर का तकलीफ था अरे वो अल्लाह खबर आई ये मेज 360 को दोनों हाथ आया आई मेज गले का बोले कि पता बचाई ने देवा जना मैं दोन पर वाला है तो हाथ चलाई मेज में टोल आ रहा पैसे को जमा की तो मोहम्मद राय मलदार इंसान नहीं खुदा तरफ का प्रेर है दा तरफ का प्रेर है मैं पे पड़ो निकल दे दीन के सती के जी वो कहता हूं वाले देवा जना मैं दोन पर वाला है कि मुशरियो सरदारी बोली जदाई नशर और सरदारी मुझ टोल का हाथ लेके कि सरदार है मोहम्मद भी मेरे टोले बशर खुदा ला इलाहा इल्लल्लाह दा प्रेर है वो कचरे दे जे जिना फशा करिए दायरा को पछड़ा यूं है कि मत आदा पाई सलामा खबर पर मुसाफिरात शेजामा कि मो सुभान बंदा नसी ये क्या अबू तालिब कचरे दा तो रहो सेहनी तो असंस बर्बाद नहीं बीच में बखबले रहती है हकीम रो के दिल के लाजो की ला इलाहा इल्लल्लाह दा لا اله الا الله محمد رسول الله ابو طالب سره ایمان ولا رسول الله ورسول اور دوی چې بچی را کوم مشرور لومړی د سکی صاحب ہے خبره کوي کوم خبره مخه تکرا دا یو دوی چې بابا سیف داسې کوي چې مې رسول کې نه بیا راځي سیف داسې کوي چې مې رسول کې نه ولوس ورولې شي مې ولوس ورولې دا څه سیف نشي کوي چې دا څه سیف کوي یا روکی موږ سبحان الله درشي لا اله الا الله دا څه نشي کوي الله سره ابو طالب دی اول وړي کا دستر ته خو ته خبره آسان نه پوند کوي دا نه باندې خبره چې ابو طالب ویل ته طرف ما خلیفہ فرادار یا بچای کا حوالے کا یا بان کا غنی کا عرب قبائل شان تمرا ودارا ویل تو خاندان د صفه هستیه نه بیٹاو کی د صفه هستیه نه ډیره ختم کی
Darah kata sabar lo, setelah jalan lo, Abu Talib Allah Rasulullah, berjika bela dan saya suruh tadi bela andal, berjika Allah Rasulullah tidak terjadi khalqi, tak apa ini, berjika demra boj demo pasar macam macam sih jika wahai nasib, demra boj pasar benda macam macam sih jika wahai nasib, berjika Allah Rasulullah kabar umma, la ilaha illallah berita, Allah Rasulullah berkata cahaya aku muda turun kira dia pada nasib, itu cerita kalau bapa, sejak betul betul boj cerita, sejak betul betul kata berita wahai nasib, sudah dalam apa berita bol kali kita berus nabi sudah Allah di pada cara وظهر الله ما شاف شروي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو طالب وسنا بشروري وطلعوا امتحان شباب طلادا عرب قبائل طرفنا دي جنگ اعلان چيلندرا ولا بوري دخل الكلور وصيات وتم خدمه كيجي يا ابو طالب دادا عبد الله بچاي در کو خپل بچو نه بنته وي سو بیا دته بوري کدا محمد په در وصول خدای خبر چې بیا له شروع کنا د چې چا یقین بچای ستر کړی دا ډېر نه پتا وګي الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسته ابو طالب بیا په باندې کوي او محمد مصطفی ته مخیر ورو وجواب بچی الله صلی الله نهایت ګړه نهایت مبارکه تو دې دین حنا کوي تو دې لا اله الا الله حنا کوي والله لا يصيبك بجمعهم حتى اوصل في التراب دقيقه ودا الله عز وجل دې دې ته باندې لو شو پر مون ته الله تعالی فرمایي بچیا چې سې پر کوم دا پوښ دې فلا چې اور کنټرول اعلان کوي تخل مهنت جاری لرا تخل مهنت جاری لرا د ابو طالب تعالی ایمان نه دا الله په قانون نو کړه د خدای دی دا الله رسول صلی الله علیه وسلم قربانی کړی دي عرب قبایل بایکاټ وکړو دې سره خروج شو دې سره خرید او فروخت دې سره نکاح نشتا کیمه شجنا چې دې طرف نه دوی هغه دایره پر ځاولې کیمه چې یک طرف نه دوی هغه یې پر ځاولې بازارشه سعودو نه ورکولې خالد بن ولید دی چې شته وخت الله رسول خاندان باندې پراوا چې زمانه جاهلیت څخه کافر طرف نه څه پرادا لرم چې سیم چې دې خروج شاید نه ورکړي چې موږ الله په ذات سامي دا لا دې کې اکثریت او بچونه چې دوه جوړو چې دې روزه د وجه نه کې مې جوړو اولا هم حساب دې غلط جوړو تصور تاسو حالات ابو طالب د محمد مصطفی د وجه خپل خاندان کې کړی دي او عزت باندې نه طلب نه پوښتنه الله ایمان دا ورکړه دې عزت باندې ایمان علم قرآن په پورا پسې ناشه طلب ضروري ده چې کله د الله نه وړې وې درکای ابو طالب په بایکاټ شدا څخه څنګه وخت یې خېمه ولا رسول الله صلی الله علیه وسلم اشتراک چې کله خاطر یاد شوه دې چې د خپل خاندان له بل څور چې کله شو الله رسول الله او بیت الله رسول الله اشتراک وسو چاو ته ویل چې ابو طالب ټول شپه په مشه راکې او محمد کله یو څه تبادله وکړه په څه ته ویل کوي چې دا څه تاو چې په مشه جاسوس او د محمد مصطفی دې دې کې راو او محمد مصطفی قتل کو زړه دا وړي چې موږ خاندان د بل څور په قربان شو چې محمد مصطفی قربان شي دا الله تعالی ایمان ورکړه ویلې الله څنګه قانون دا چې وړي به ورکړي جوړه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ټول چې تر الله رسول صلی الله علیه وسلم شهادت کو شهادت کلمه پیرولا پر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کو شهادت لګیا الله رسول الله شکر وروړي چې الله رسول د مو بابا جی د ایمان یې ورو الله ایمان ور نصیب کړو کاش د مو بابا جی د نو د چې ټول ایمان ورو زو بابا دې ډېر خوشو شروع ټول په دې قرباني کړې دي او ټول ډېر خوشو ده الله او بس چې سلام ابو بکر صدیق خپل ورو ته قرباني نه د عشق او محبت او الهي چې خاص د ابو طالب ته ټول شروع دې کړو زمان مو خلاص مقصود صرف د صرف ایمان مطابق ان مطابق چې الله قانون دادا چې کلا دې الله ایمان ورکړي چې کلا دې الله قرآن ورکړي چې کلا دې الله تعالی علم ورکړي ته کوم بچو حافظ مون جوړ شوی دي او څه سره الله چې دا خپل ما جوړ دي دا په دوشه شلاب دا مدرسې سره درل د څه والا اسپکه برداشت کول د ګرځ نه لري د نور نه لري ټول حالات کې برداشت کول د دې درد الله تعالی د قرآن عظیم سره د دې سینې ته منتقل لگا ولرنګ سمع علماء معاصر چې د شریج باندې لري دا څنګه شوی چې کومه د سور لګلای وي په ساري شوی چې دا عالم شو دا اول طالب دا اول طالب اول طلب کړه د علم دغه بعد الله تعالی علم ورکړه